سلامونه او نیکی هیلی دا انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپاڼې د خپرونې خوږو مینوالو ستړي مشئ. تاسې په تیرو کې د قاچاقبره ناول پایله تر پایه راسره واورید. له ملتیا مو ډېره زیاته مننه. یو ځل بیا زه واحدالله امان له یوه نوي ناول سره ستاسې درانه چوپړ ته حاضر شوی یم. دا ناول ملاله نومیږي. لیکوال محمد حنیف حیران دی. د ناول محتوا نننۍ ژوند، مینه او د تبابت ننګونې او ستونزې دي. هیله ده چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. نن شپه د دې ناول لومړۍ برخه اورئ. ملاله، د مشري ډاکټرې کوچنی زوی ته مې وویل، نوکان دې ولې خورې؟ ویې ویل، پام مې نه وي، خولې ته یې یوسم. نو مور دې درته څه نه وایي؟ هر وخت راته غوسه وي. خو ورته ووایه درمل دې درته واخلي. ارومرو دې په وجود کې کلسیم، اوسپنې یا نور مواد کم دي، له دې خو درته ډېره ناروغۍ پیدا کیږي. هلک په خندا شو. اوسپنه مې بدن کې څه کوي؟ څه موټر خو نه یم؟ یوازې موټر کې خو اوسپنه نه وي که نه؟ ډېر شیان له اوسپنې جوړ دي. زموږ او ستاسې په بدن کې زما د خبرې په منځ کې راودانګل. رښتیا چې کوچنی وم خاوره به مې ډېره خوړله. مور به مې ډارولم چې کلمې دې درته شړوي، او دغه به یې هم راته ویل چې وجود کې دې څه شی کم دی او هو که نه بچو. ښه یې درته ویلې دي. ګوره کله چې ما لا خبره نه وه پوره کړې، هلک اسمان ته په وارخطایۍ وکتل. ګورم چې یو کاغذ پران یا د پتنګ تار پرې شوی، په خپل سر په هوا کې راخوشې دی. څو مې چې بیرته هلک ته کتل، د روغتون په لویه دروازه کې لکه برېښنا ووت. مشره ډاکټره ریحانه نومېده، د روغتون مشره وه، خو دومره پیسه دوسته وه چې مه پرې غږېږه. په اوپیډي کې به هر سهار د ناروغانو بد حال وه. ریحانې ته مې وویل، دا ډاکټر مسلکي نه ده، لرې یې که. ته د 500 روپیو د معاش د بچت غم کوې، مګر نه زموږ او ستاسې له مسلک سره ښایي او نه هم په دې نرسانو خپل روغتون کامیابولی شي. د نسایي ولادي ناروغان هم نارینه ډاکټرانو ته ور روان دي، موږ نور نه پرې رسېږو. لاسې موبایل راواخیست، یو چاته یې زنګ ووهه. آهو، تا راته ویل چې یوه ډاکټره به در ولېږم. سمه ده، په معاش ورسره جوړېږم، خو ګوره په اونۍ کې دوه شپې نوکري هم شته. په دې کې څو نور ته ښه پوهېږې، در سره یې پوه که او بیا ماته حال راکه. مازیګر 4 بجې نږدې وې. ستاتیسکوپ مې له غاړې لرې کړ. غوږو مې درد کوه. پر څوکۍ وغځېدم، ستړی وم. ټک ټک دروازه وټکېدله. نرس وه، اجازه یې واخیسته او په مخامخ څوکۍ راته کېناسته. په خبرو یې پایل وکړ، ډاکټر صاحب، تا سره مې څه بد کړي دي چې په ما پسې دې راخیستې ده؟ څنګه مې در پسې راخیستې ده؟ نه نو، ستا له کوره یې خورم. ولې دې په ما دا دنده نه لورېږي؟ خفه نه شې نسرینې، دا زما کار نه دی. له ډاکټرې ریحانې سره خبرې پرې وکړه. هو، دا نیوکه زه هم نه در باندې کوم چې ته مسلکي ډاکټره نه یې، بلکې وادي نرس یې. ټول ناروغان درنه شکایت کوي. سترګې یې راډکې شوې، غریونی ولې غوندې شوه. پرته له څه ویلو له کوټې ووته. ماښام ناوخته کور ته راغلم. د مطالعې خونې ته لاړم. په سر مې بوج و. میرمن مې راغله، په مسکا یې راته وویل، وا سړیا، روغتون خپل کتنځی، د کور کارونه او شاعري دا ټول نه سره کیږي. نو څه وکړم، ژوند همدې ته وایي. که کور کې قرار کینم، بیا به زما او ستا څه توپیر وي؟ ګوره، معاش دې کم دی او ناوخته خپل شخصي کتنځي ته راځې، دواړه نه سره کیږي. باید لږ وختي راشي. هره شپه چې ته راځې، لوڼې دې ویدې وي او سهار هم وختي وځې. او رښتیا که زما منې، کارتونه چاپ کا. د ریحانې په کلینیک کې ناروغانو ته ورکوه او خپل شخصي کتنځي ته یې راغواړه. آها هوسۍ، ولا نام خدا، سخته په ګټه پوهېږي. ځه، څه چل به وکړم؟ نو یو خدا هوسۍ مه راته وایه، بد نوم خو نه دی. که د میرزا کاکا غوندې مې درته ویلی چې اسپې، بیا به دې لا څه کول؟ مسکۍ شوه. زه به یې په طبیعت پوهېدم، بیچاره ملامته نه وه. یو خو به ډېره ناروغېدله، او چې ناروغه به شوه، زما په درملو به یې هېڅ ګزاره نه کېده، ځکه چې یو خو به مفت وه، بله دا چې تیار به مې کور ته ورته راوړی و. تل به یې راته ویل، یاره سړیه،
هغه پلانې ډاکټر ته دی وروستلې وای ټول معاینات سر لپخورا ته کړی وای اله به مې ارمان پوره شوی و ما بدل آسا کولا د دې ګوډوډۍ صفت به مې ورته وکړ چې څومره ښه خواړه یې پاخه کړی دي یا دا کور څومره ښه پاک کړی دی اوسۍ به له ډېرې خوشحالۍ نه وغوړېدا او له غرورو ډکه خندا به یې له ځانه سره وکړه سهار چې دندې ته تلم پتلو کې اوسۍ راته وویه وسړیا د میرزا کاکا هغه ډاکټره لور دې لیدلې ده نه ولې څه چل پرې شوی دی چل نه دی پرې شوی ډېره تکړه ډاکټره ده ښکلې هم ده کاسې د یو شي کمی هم نشته په پاکستان کې ډاکټري ویلې ده ډېره تکړه ده نامې خدا خو راته وی غواړه چې واده ورسره وکړم اوسۍ اسرا اوشنه واوښته پزه یې سخ کړه پلوې مخ ته ونیو له ځان سره یې بنګ بنګ شروع کړل او له کوټې ووته شیبه وروسته یې په پتنوس کې چای راوړ خلای هم نیم مخ پټ وه پیاله یې مخ ته راته کېښوده چې ډکوله یې لاس مې ونیو غیږ کې مې ټینګه کړه ویل یې لرې شه سړیا ولاکه چرسی هم داسې وي یوه شیبه یو ډول یې او بله شیبه بل ډول لاس مې خوشې کا زرمینه به راوګوري شرم دی ریختیا هغه دې هم له چتې وایستله ټوله ورځ په ځان لګیا وي سینګار کوي او ستا پېښې کوي شعرونه لیکي ومې وی سمه ساده اوسۍ پوهېږې ستا لومړی ما او بیا زرمینې لورکۍ ته ولې غوسه راځي تا ته مې راځي دویم واده کوم داسې کوم او هغسې کوم ولې کور نه جوړوې تر څو به په کرایي کورونو کې اوسو ټولې روپۍ دې په کرایه ورکړې یوه دې نه دوه کېږي او زه پوهېږم ما ته خو دې زه په دې غوسه راځي خو زرمینې ته دې هسې غوسه راځي غوږ ونیسا یو ځای مې په یو کتاب کې لوستل چې د ځوانو مېرمنو له خپلو لوڼو سره یو ډول رقابت یا کینه وي وایي دا کار لاشعوري ترې کېږي په شعوري ډول نه وي د دوی نه لورېږي چې لوڼه یې سینګار وکړي او لوکسې وګرځي ځکه چې میندو ته یې خپل وخت ور یادېږي چې له دې ټولو څیزونو محرومې وي یا هغه وخت رواج نه و او یا هم شرمونه ډېر و نو ګوره زما خوږې اوسۍ زرمینه پرېږده چې له ژونده خوند واخلي درس ووایي سینګار وکړي او ښه ژوند تیر کړي بس که سړیا په ما دې کړۍ را ټینګه کړې ده ته به خدا زده د باندې څه او څه کوې ما ته دې دلته ځان ملا جوړ کړی دی او فلسفه یې راته غږوې اوسۍ بیا ګرمه شوه او په بیړه له کوټې ووته سهار مې د دې لپاره وختي دریشي واغوستله او ښار ته روان شوم چې د کابل د موټرو د بیروبار له لاسه به هره ورځ روغتون ته ناوخته رسېدم رشید د روغتون باغوان و تنکی ځوان و خدای پاک صورت او سیرت دواړه ښکلي ورکړي وه د ونې لاندې د سیمټو پر څوکۍ ناست و مخې ته یې د چایو زوړ ترموز یوه له چایو ډکه خړه خیرنه پیاله او وچه سړه ډوډۍ پر خیرنه او زوړ دسمال لیخې وه داسې په خوند خوند چای نوشي جان کاوه چې زما اشتیا ورته وپسخېدله شاعرانه چاپېریال یې جوړ کړی و له لرې غږ راباندې وکړ ډاکټر صاحب راځه چای وڅکا والله که داسې خوندور چای پیدا کړې ما فکر وکړ چې د رشید لپاره رښتیا هم ډېر خوندور دی هغه ملا ازان روغتون ته راغلی ونې او بوټي ټول خړوب کړي دي زیاتي ګیا یې ریبلې ده او ښه په اشتیا کې دی زما اشتیا د رشید تر اشتیا چیرې رسېدله خو ورغلم په څنګ کې ورسره کېناستم نیمه پیاله یې څکلې وه نیمه پاتې وه ژر ولاړ شو هغه نیمه یې توی کړه ما پرې غږ کړ ماما رشیده مه کوه زه بله پیاله له اتاق ځان ته راوړم نه ډاکټر صاحب په دې پیاله کې به څکې لږ خیرنه ده خو خیر چای به پرې ورغړوه په روغتون کې زما او د رشید کال پوره کېده خدا مو لومړۍ ناسته به چې داسې په تبه سره کېناستو رشید راته وویل ډاکټر صاحب چې داسې خلاص وخت وي یو څه ناروغي زه هم لرم چې بیا د بهیې راته ولیکې ومې ویل ولې څه ناروغي دې ده مسکی شو خو خیر بیا به درته ووایم اوس خو پیسې هم راسره نشته معاش مې نه دی اخیستی خیر دی د پیسو غم مه کوه تر تا خو پیسې ښې نه دي زه یې درته لنډوم نه پرېږده یې خو یو کار وکړه دا ریحانې ته دې ویلي وایي واده یې راسره کړې وه چې شپږ میاشتې وروسته به د معاش چیګوم اوس له کال هم خبره پسې واوښته هغه 15,000 افغانۍ راکوي ومې ویل ته غم مه کوه زه ورته وایم که مې له یاده ووتل څه وخت بیا را په یاد کړه لا رسمیات نه و پیل شوي د روغتون نور ډاکټران هم میټینګ روم یا د جلسو خونې کې سره غونډ و
مشر ډاکټر راغله، زه یې هم له ځانه سره هلته بوتلم. لس دقیقې مو رسمیاتو ته درلودې. په کاري ورځ د کلینیک پر ستونزو او د راتلونکي شپې پر نوکاري والا یې خبرې وکړې. خبرو کې دا هم زیاته کړه چې نن ورځ یوه بله تکړه ډاکټره هم راځي، د هغې اسناد باید زه وارزوم او ازموینه ترې واخلم. غونډه پای ته ورسېده. غرمنۍ خوړلو ته لږ وخت پاتې وه. ناروغان راسره نه وه. ولاړ شوم چې چپنه کوډبند باندې زوړنده کړه. دروازه ټک ټک شوه. ومې ویل مهربانی راځئ. مشره ډاکټره او تر څنګ ورسره یو بله ښایستوکې پیغله کوټې ته راننوتلې. په لومړي نظر داسې راته معلومه شوه لکه ډېره زیاته مې لیدلې وي، خو درک یې رانه ورک وي چې چېرته. ومې ویل ستړي مشئ ډاکټر صاحب. مننه، تاسو هم ستړي مشئ. په احمدشاه بابا مینه کې خو دې نه وینو. ښه شوه چې دلته مو ولیدې. ځان مې داسې ونیو چې ګواکې ځام در سره بلد یم. مشرې ډاکټرې منځ کې راټوپ کړ. تاسې لکه چې سره بلد یاست. نوې ډاکټره تر ما پرې ورمخته شوه. هو ازمن کورونه سره څنګ په څنګ دی، خو فکر کوم ډاکټر صاحب ډیر ناوخته کور ته راځي. د ښار ژوند دی، ملامت نه دی. له میرمن او لورکۍ سره یې بلده یا. د دې خبرې په اورېدو مې وار له واره فکر شو چې د میرزا کاکا هغه ډاکټره لور دا ده چې اوسه یې ستاینې راته کولې. ومې ویل ښه ښه، دا خو لا ښه شوه چې دلته سره بلد شو. میرزا کاکا څنګه دی؟ کور کې مو خیر دی؟ هو د خدای کرم دی. زم راغلم چې له تاسو سره همکاره شم. مشره ډاکټره تر ما ورمخکې شوه. ویې ویل ښه ډاکټر صاحب، د ملالې اسناد در سره وګوره او په زده کړو خبرې ورسره وکړه. زه ورځم، څه مېلمانه راغلي دي. اوهو ملاله ملاله، په زړه کې مې نوم ګردانوه لکه سخت ګران، خو ډېر خوږ توری دا نوم. هسې خوږ راباندې لګېده. مشره ډاکټره مو تر منځ ښه وه. د هغې په تلولو خبرو ولوېدم. سر مې ښکته نیولی و، د سترګو تر کونج مې ور وکتل. څنګزنه په څوکۍ ناسته وه. له بکسه یې کاغذونه راوایستل. ویې ویل ډاکټر صاحب، دا مې د پوهنتون اسناد دي. هن ته وګوره. تورې ګردې ګردې سترګې زما په سترګو کې راواچولې. کلک کې ونیوم. زه په داسې حال کې وم لکه تر ما چې ازموینه اخلي. څو مې چې کاغذونه ترې اخیستل، د باندې شور او ځواک شو. په منډه له کوټې ووتم. یو عصبي ناروغ و، خپل پیوازې تر ستوني نیولی و، چغې وهلې. زه روغ جوړ یم او تا اسپتال ته راوستلی یم. پر ځوانۍ مې زړه بد شو. نور کسان هم راغلل. سړی مو دلاسا کړ. فکر مې وکړ چې په افغانستان کې د داسې ناروغانو کمی نشته. اقتصادي ستونزو، غمیزو، انقلابونو، جنګونو او درپدریو ډېر خلک لیونی کړل. او خبرېږو چې ورځ په ورځ د اروایي ناروغانو فیصدي لوړیږي. یوه ورځ مې یو مقاله لوستله چې په افغانستان او ځینو نورو وروسته پاتې هیوادونو کې د اروایي ناروغانو فیصدي 90% ته رسیږي. د غرمنۍ خوړلو وخت تیر شوی و. په بیړه خپل کتنځي ته لاړم. وړاندې تر دې چې نن وزم، دروازه مې ټک ټک کړه لکه پردی کوټې ته چې ځم. چا غږ ونه کړ. بیا مې وټکوله. بیا هم آواز رانغی. دروازه مې خلاصه کړه. څوک نه و. د ډوډۍ خونې ته لاړم. اشپز راته ډوډۍ راوړه. باندې راووتم. د درملتون چلوونکی فارماسیست په سالون کې ښکته پورته ګرځېده. سګرټ یې بل کړی و. بوی بد راباندې ولګېد. ورته ومې ویل ته خو هوښیار او لوستی سړی، چې تا غوندې کس سګرټس کوي او هغه هم په روغتون کې، نو له نورو څه ګیله؟ بخښنه غواړم ډاکټر صاحب، نن بیخي بې چورته وم. فکر مې ګډ وډ دی. ورته ومې خندل نو چورت د سګرټ جوړوي؟ نه والا، خوش عادت دی. خو څه وکړم، نه ترې کیږي. ولې نه ترې کیږي؟ یو ټینګ عزم غواړي. که بیا چېرته سره کېناستو، زه یې چل در ښیم چې څنګه یې باید خوشی کړې. خو یوه خبره اوس درته کوم. وایي چې په نړۍ کې هره ورځ 15,000 کسان د سګرټ څکلو له امله مري. بله دا چې څوک سګرټ څکوي، نظر نورو خلکو ته 15 کاله عمر کم وي. فارماسیست تندی سره ګونج کړ او دالیز ته ووت. له سالونه د باندې راووتم. په باغ کې رشید د اوبو پایپ په لاس کې نیولی و او نیالګي یې اوبول. نږدې د اوسپنې په څوکۍ ملاله په یوه اړخ ورته ناسته وه. کاغذونه، شاید اسناد به یې وه په لاس کې نیولی وه او رشید ته په چورت کې تللی وه. نږدې د توت په ګڼه ونه کې د چرچڼو چڼ او چون و او لمر سترګه وچه د اسمان نیمایي باندې ولاړه وه. زړه مې وشو چې وګرځم، خو یو څه کارونه وه. باید مخکې د ناروغانو له راتلو مې هغه تر سره کړي وای. خپل کتنځي ته لاړم. شیبه وروسته دروازه خلاصه شوه. ګورم چې رشید په خاورو ککړه او کالی هم ځای ځای لامده اتاق ته راغی. ویې ویل ډاکټر صاحب اجازه ده؟ ومې خندل.
اوس چې کوټې ته راننوته اجازه غواړې، وشرمېده، سترګې سره تنګې شوې. والا وبخا، پام مې نه و، خدای دې وبخا. ښه، څنګه راپېښ شوې؟ والا ډاکټر صاحب، تا ته خو ما مخکې ویلی وو چې زه هم یو څه ناروغ یم، که معاینه مې کړې او څه علاج مې وکړې. ښه، څه ناروغي دې ده؟ والا ډاکټر صاحب، یو خو معلومه ده او هغه بله شرمېږم، نه یې شم درته ویلی. ګوره رشیده، اورېدلی به دې وي چې ډاکټر هم مور دی او هم پلار، بیا د صحت په خبرو کې خو بیخي شرم نه دی په کار. ویې خندل، سر یې ځوړند کړ، ورو یې وویل، یو خو مې تور زیړی ده، ډېر وخت کېږي چې رشید لا خبره نه وه پوره کړې. دروازه بیا ټک ټک شوه، څه مې ونه ویل. بیا ټک ټک شوه، غږ مې وکړ، راځئ، مهرباني وکړئ. مشره ډاکټره وه، په امیرانه انداز یې وویل، د ملالې اسناد دې وکتل؟ ازموینه دې ترې واخیسته؟ فکر یې وړم چې څه ورته ووایم، که ووایم چې نه، د ملالې پر ځای بل څوک رانولي، او یا ماته څه ګډوډي را ونه غږوي. ومې ویل، هو، نامې خدا، ډېره لایقه نجلۍ ده، اسنادو کې هم کومه ستونزه نه وه. ښه، نو څه یې ویل؟ کله راځي روغتون ته؟ والا خبر نه یم، شاید سبا راشي. زه به تره ته ماښام ووایم چې سبا یې روغتون ته راولېږي. مشرې ډاکټرې سر وخوځاوه، په ترشه ټنډه یې وویل، ورته ووایه چې لومړنۍ درې میاشتې د امتحاني دوره ده، 1000 افغانۍ د معاش دی، که د کار کردګي ښه وه بیا به د معاش هم یو څه لوړ شي. ښه، زه به ورته ووایم. په تلو تلو کې بیرته له دروازې راستنه شوه، رشید ته یې مخ رواړوه، ته څه کوې دلته؟ د لویې دروازې په څنګ پټي کې ګلان له تندې وچ شول، ته نیمه ورځ راشي او بیا ماسپښین له روغتون وتلی، که د کار ته زړه وي وختي راځه او سم کار کوه، ګنې سر له سبا دې ونه ګورم. رشید چې څو خوله خبرو ته چوله کوله، ډاکټرې په تنده لهجه وویل، ژر ووځه، تر مازدیګره باید ټول نیالګي او ګلان خړوب کړې. رشید په ارمانجنو سترګو ماته راوکتل او له ډاکټرې مخکې له دروازې ووت. وار له واره هغه ټپه را په یاد شوه چې د ناچارۍ مېرمنه واخلم، د ناچارۍ مېرمنه واخلم، سړی به ستړی وي، د بل زړه به ساتي نه. مازدیګر مهال د روغتون د عملۍ په موټر کې کېناستم، ناوخته وه. په لاره کې ټولو ډاکټرانو ماسکونه پزو ته اچولي وو، ملامت نه وه. د کارتینو پر لاره د موټرو سخت بیروبار وي، لارې بندې وي او ګرد ټوله فضا پوښلي وي. زه د ملالې په چورت کې تللی وم. ما ویل، څنګه یې باید پوه کړم چې سبا روغتون ته راشي؟ او د اسنادو د ارزیابۍ په اړه مشرې ډاکټرې ته اطمینان ورکړي او پر خپل کار پیل وکړي. په موټر کې ناستو ملګرو مې ټولو ګرځنده موبایلونه راخیستي وو او په فیسبوک کې مصروف وو. څنګ کې مې پر څوکۍ د سترګو متخصص ډاکټر ناست وو، ډېر شوخ وو. یو ناڅاپه موبایل مخې ته راته ونیو، ټوپ مې کړ، لکه له خوبه مې چې څوک راپورته کړي. وی ویل، ډاکټر کامرانه، ته خو په ارواپوهنه کې هم ګوتې وهې، بیا هم دومره سوچونه کوې، راځه کیسه کې مه اوسه، دا دنیا نولس ده، والله که به دې شل کړي وي. څه مې ونه ویل، یوه سخته لوبه مې روانه کړې ده، که درته ووایم له خندا به دې زره وچ وي. ومې ویل، داسې څه دي، ته راته ووایه که نه. غوږ ته رانږدې شو، موبایل یې مخې ته راته ونیو، دا وګوره، فیسبوک کې مې د نجلۍ په نوم یوه آی ډي جوړه ده، دومره خلکو د ملګرتیا بلنې رالیږلي دي، یو پکې زما او ستا ملګری ډاکټر شهاب هم دی. څو ورځې وړاندې یې بلنه رالیږلې ده، خپل د ځوانۍ یو ښایسته عکس هم پر پروفایل لګولی، په میسج کې راته لیکلی دي، زه ډاکټر شهاب نومیږم، په امریکا کې مې د طب پوهنځی ویلی دی، اوس په کابل کې یو شخصي ستر روغتون لرم، د خپل روغتون رئیس هم یم او د کابل پوهنتون د طب د داخلي ناروغۍ د څانګې مشر او استاد هم یم. ستاسو د پروفایل پر عکس مې سترګې خوږې شوې، ځکه مې ریکوست در ولېږه، هیله ده چې روغه رمټه به یې، که په پای کې مو خپله پیژندګلوي یا زده کړې، کورنۍ او واده په اړه معلومات راکړل، ډېر به مو منندوی یم. د ظالم زوی ته مې ډېر وخنده، ما هم ښه ځان ورخوږ کړی دی، ګورې نه، اوس هم ورسره لګیا یم، ته خو ورته وګوره، مخې سیټ کې داسې په موبایل بوخت دی. ورته ومې خندل، ما ویل، ګوره یاره، داسې کار باید تا نه وای کړی، انسان دی، حسن او جینکو ته هیڅوک د ټینګې نه دي، هغه خو وکړل، تا ته مناسب نه و چې لومړی دې زه پرې خبر کړی وای، شاید چې نورو ته یې هم پسې ووایې. یو وخت که هغه درنه خبر شي، شاید دا کیسه مو په خفګان سره تمامه شي. او بله دا چې که تر دې وروسته زه ډاکټر شهاب ګورم، ما ته به دا ټولې خبرې سترګو ته درېږي، شاید یو ډول کینه مې په زړه کې ورسره پیدا شي.
نو دای د خدای غرق کړي دومره غټه او په سوي درواغ څوک وایي رښتیا. ورته ومې ویل چې والا ستا ځواني هم ډېر خوند راکړ، ته دې دا کمره پرانیزه چې مخامخ دې وګورم. دی راته وایي چې له پرونه راییسې مې شوینګ نه دی کړی، ویښته مې هم ببر دي او د موبایل کمره هم سمه نه ده، بل وخت به ویډیو کال سره وکړو. د ظالم زوی ته مې زړه هم بد شو او د ده پر بې عقلۍ خندا هم راغله. په دې عمر کې او په دې مقدس مسلک کې له خلکو سره دا ډول کیسې کول راته مناسبې نه ښکارېدې. لار کې له خپل کتنځي سره له موټره ښکته شوم. د درملتون والا راته وویل یو دوه ناروغان درته له ډېر مخکې راییسې انتظار دي. کتنځي ته چې ننوتم وار له واره مې پر میرزا کا او ملال سترګې ولګېدې. له روغبړ وروسته مې میرزا کاکا ته وویل خیر خدای خدای مه کړه، ته ناروغ یې او که لورکۍ دې ناروغه ده. کټ کټ وی خندل، پر کونټه یې دواړه لاسونه تکیه کړل. د ملالې په شونډو هم نرۍ مسکا وزغاسته. سترګې یې لومړی ماته او بیا کر چاپیر پر دیوال رازوړند شوو طبي چارټونو او بینرونو باندې خښې کړې. میرزا کاکا وویل وا ډاکټر صاحب، زموږ او ستاسې دا کلیوالي څه ګټه؟ ولې میرزا کاکا چې ته یې وا زما ملاله لورکۍ نشي در سره مقررولی. ملالې بیا غټې ګردې ګردې سترګې راواړولې. وړاندې له دې چې زه میرزا کاکا ته ځواب ورکړم، دی وویل نه دی نه دی ملامت او نه هم د ده په وس پوره دی. د روغتون د مشرې ریحانې کار دی، د اسنادو د ارزیابۍ او ازموینې دنده یې ده ته سپارلې ده. میرزا کاکا وویل ګوره لورې، چې داسې ده بیا خو خبره جوړه ده، ته راکه اسناد دی چې دی وګوري. ورته ومې وویل زه به اسناد وګورم. ما مشري ډاکټرې ته وویل چې ما ترې ازموینه اخیستې ده او تحصیلي اسناد هم ستونزه نه لري. نوره د معاش خبره د خپله ورسره سپینه کړي، زه مرسته ورسره کوم. ریحانه ډېره پیسه پرسته میرمن ده. اګوره ډاکټر صاحب، زما له حاله د خدای مه خبره وه، یوه هیله مې دا ملاله ده. د زامنو کارونه مې نه دي جوړ، کورنۍ مو غټه ده او زه خپله د کار نه یم. پویم میرزا کاکا، خدای به خیر کړي که دلته ما سره پس له وخته په دې کوچني کلینیک کې کار کولو هم زه مخه نه نیسم. وی جار دشم، خدای دې په ځوانۍ او اولادونو ښه وکا. موږ لا خبرې کولې چې موټر په تیزۍ سره د کلینیک مخې ته ودرېد. خلک ترې په منډه راښکته شول. یو ښایسته ځوان او یوه پیغله نجلۍ یې زنځولۍ له موټره راښکته کړل او کتنځي ته یې راننه ویستل. لانده خیشته وه، پایوازان یې ډېر وار خطا وه. هلک مو پر چپرکټ واچوه، نیمه بې اوښه وه. پوښتنه مې وکړه په دوی څه شوي؟ ډاکټر صاحب نشه یې کړې ده، څه چاره یې وکړه؟ که دلته یې تاسو علاج نشئ کولی چې بل لوی روغتون ته یې یوسو. میرزا کاکا پر ملالې غږ وکړ، ملالې لورې له ډاکټر صاحب سره کومک شه. ملاله راغله. ورته ومې ویل اوس خو نو سره همکاران شو، باید را سره کومک شي. هو ولې نه؟ ښه زه به غنجلۍ وګورم، ته دا فشار له راکا. د ځوان د ناروغۍ تاریخچه مې لومړی د ده له پایوازانو او بیا چې کله د خپله خبرې پیل کړې واخیسته، څرګنده شوه چې هلک څاروایي او کورنۍ ستونزې لري. پرونې واده تیر شوی دی او بېګاه یې د نکاح شپه وه. کله چې یو څه راښه شو، ځوان غوښتل چې د زړه خبرې راته وکړي. ډاکټر صاحب بد رانه وشو، ورونو او پلار ته مې مه وایه. پرون مې یو ملګري راته وویل چې د نکاح په شپه خپل هم شراب وڅکا او پر مېرمنې هم په چل وڅکا. ته بیا د دې شپې خوند ګوره. زه په ځان پوه نه شوم، ډېر رانه وڅکل شول او په مېرمنې مې هم وڅکل. سره مې ورته راوګرځېد. په غوسه مې وویل ځکه خو د خپل کالي په باولو لړلی دي ظالمه، ولې داسې کوې؟ په تور سره مې زړه بد شو. دې ته دې هم ټول عمر د کورنۍ پیغور جوړ کړ. خو خیر، خدای به اوس خیر کړي، بیا داسې ونه کړې. ځوان توبې ایستلې. اخوا د مېرمنو خونې ته ورغلم. ملالې د ناروغې ناوې پر پښو باچولې، ټیکری یې له سره ښویېدلی و او تورو ګڼو ویښتو یې اوږې اورمېږ او غوږونه پوښلي وو. ملاله زړوره لګیا وه، هم یې د ناروغ درملنه کوله، هم یې ورسره خبرې کولې، دلاسا کولی او هم یې د ناوې خواښې او کورنۍ ته تسلي ورکوله. ومې لید چې پړونه یې تر کټ راتاو شوی و، اوبو کې څپېده. د ناوې خواښې یې ترې راټول کړ او په لاس کې ونیو. ملاله د کور په جامو کې راغلې وه، داسې نه معلومېده چې ډاکټره ده. ورو مې غږ پرې وکړ ناروغه څنګه ده؟ وشرمېده. په پړونې پسې یو بل خوا وکتل، لاسونه یې په اوبو خیشته وه او په لاس کې بدنۍ نیولې وه. خپلو سینو ته یې د پردې په موخه پورته کړ. په وارخطا یې وویل زه یې ګورم، اوس ښه ده، خبرې هم راسره وکړې. فشار یې لږ ټیټ دی، باید سیرم ورته ولګوو ځکه چې مایات ډېر ځای کړي دي. ښه سمه ده، که څه ستونزه وه بیا مې خبر کړئ.
دا زرپانی د خبرونې ډیرو قدرمنو مینوالو دا ملاله ناول لمړی برخه مو همدومره و چې ما واحد الله مان د خپل تخنیکی همکار توفیق الله نادی په ملتیا درته وړاندې کړه. تربیه او بلې برخې د الله پامان.